السلام علیکم سټوډنټ امید لرم چې تاسو ټول بخو خپل ځینې کنه بخوند علي نن چې زموږ کوم ټاپک دی په دې کې به مونږ وایو چې پایثون ډکشنری څه ته وایي او دا ولې دومره امپورټنت دی تاسو ته به پته ولګي چې څنګه مونږ د مخکې کوو او ګوره یو شی تاسو ته وایم چې تاسو ته یاد وي چې زموږ فوکس په دې کورس کې کوډینګ نه دی زموږ فوکس په دې کورس کې ډیټا ساينس دی خو بیا زه وایم چې کم امپورټنت ټاپک دی چې هغه مونږ اول کلیر کو نو ځکه مونږ دا لیست او سیټ او ادینه به د پسټ ټیوپل مونږ هوې اوس مونږ ډکشنری وایو دغه پس به ان شاء الله مونږ وایو چې پایثون کې نمپای څه ته وایي پانډاز څه ته وایي پانډاز باندې مونږ څنګه یو ایکسل فایل ریډ کوو او هغه پس به مونږ وایو چې څنګه مونږ ډیفرنٹ قسم د گراف ورکې جوړو په ډیټا ساينسز کې خجی نو اول مونږ راځو پایثون ډکشنری باندې ډکشنری وایي ا ډکشنری از ا کلیکشن which is ordered changeable and do not allow duplication وای چې ډکشنری چې کوم دی هغه هم یو کلیکشن دی څنګه چې مونږ سیټ مونږ سره دی مونږ سره لیست دی څنګه چې مونږ سره ټیوپل دی هغه شانتي دا هم یو کلیکشن دی خو ډکشنری چې کوم دی هغه آرډر دی ا چینجبل دی مطلب کې مونږ چینجینګ کوو شو خو هغه کې هم ډوپلیکیشن مونږ نشو کولای څنګه دا ان شاء الله لګ مخکې مونږ وایو and Python dictionary are written with curly brackets اوس په تاسو وایو چې سر کم سیټ چو سیټ په مونږه دغه شانې بریکټس باندې لیکو بالکل خو د ډکشنری سټرکچر چې کوم دی هغه لګ باندې ډیفرنٹ دی راځي چې وګورو چې څنګه ډیفرنٹ دی دلته کې زموږ سره د ایگزامپل فور ډکشنری زموږ سره په دغه ډکشنری دا د کې د نګوري مونږه د بریکټ نه سٹارټ کړی دی کرلی بریکټ نه خو د سیټ په شان نه دی دا د ډکشنری په شان څنګه د ډکشنری کې دلته کې ډکشنری کې اصل کې زموږ سره وی کی اینڈ ویلیوز کی اینڈ ویلیوز چې شي دا منشه د لک ټایم پاس تاسو خیمه اول تاسو وګورئ د ډکشنری بیسیک سټرکچر وګورئ دا ډکشنری نوم دی او دا بیسیک سټرکچر دی ګورئ دلته کې یو ورډ دی کولن هغه پاسه دلته کې یو ورډ دی دغه ورته مونږ وایو چې کی دغه ورته مونږ وایو چې ویلیو کی ویلیو ٹھیک شو نو کی ویلیو مونږ دغه ته خو دینه اوس څنګه چې مونږ هر شي سره یو ریل لایف اگزامپل کو هغه ریل لایف اگزامپل چې کوم دا مونږ سره دغه دی ګور دا یو ډکشنری ده د ډکشنری کې تاسو پته چې مونږ سره ورډ وی ا ورډ مخته مونږ سره مینینګ لیکلی وي نو مونږ هر ورډ چې کولی شو مطلب اول د سی نه سٹارټ کیږي بیا د او نه بیا ال نه بیا ال نه نو دغه شان سپوز مونږه کولیبریشن ورډ چې کوم دا مونږ ته ملاو شو اوس دغه مخته یو مینینګ دی یونایټډ لیبر دغه شان د مونږ سره په پایثون کې دغه ډکشنری چې کوم دی بالکل دغه شان دی ګوره دلته کې ورډ دی دغه مینینګ دی خو مونږ ورډ مینینګ نه ورته وایي مونږ دته یو سپیسیفیک ټرم استعمالو هغه ته مونږ وایي چې دا زمونږ سره کی دی دا زمونږ سره ویلیو دی اوس که زه وایم چې ماته د کی سپوز برانډ دی دی ولا ویلیو منه هغه شی ملاو شي نو دی هغه به ویلیو فورد نو هغه به څنګه هغه مطلب د څنګه حاصلو ما ډیر اسانه دی ګوره دلته کې زمونږ سره ډکشنری الریډي جوړه شوی د بزرن کما اوس زه وایم دلته کې ما پرنٹ هم کړه نو داسې به تاسو ښکاري ګوري ښه برانډ فورد ماډل دا سوم دی پته نشته ییر 1964 ګوره او زه هم چې دلته کې زه پرنٹ کما د برانډ چې کوم دی کنه دی ویلیو پرنٹ کوم نو زه به څنګه پرنٹ کوم د ډکشنری نوم او دلته کې به زه ورکما برانډ مطلب دیس ډکشنری کې مطلب دلته ورکما برانډ اوس چې کله د پرنٹ کوم نو دلته کې ماته راشي فورد دې مطلب دا دی چې کومه کله موږ سره ډکشنری وي او هغه ډکشنری چې کومه کی ورکو هغه ډکشنری کې بیگ بریکټ یا چې سکوير بریکټ کم دي کې دنه مونږه کی ورکو نو هغه به مونږ ته اتوماتیکلی ویلیو هغه به مونږ ته راکړي مطلب ریټرن کوي خاجي اوس راځي لکه دا وګورو چې ډکشنریز ار یوز ټو سٹور ډیټا ویلیوز ان کی اینڈ ویلیو پیر واٹ از کی اینڈ ویلیو تاسو ما اول او خو چې څنګه چې د موږ سره دا یو پکچر دی مطلب د یو ډکشنری دا د موږ سره ورډ دی او مخه سره مینینګ دی دغه شان ایگزیکټلی په پایثون کې ډکشنری موږ کی ویلیو څه ته وایي کی ویلیو موږ هغه ته وایي چې ډکشنری کې د نه یو کی وی هغه تاسو ویلو چې دا یو ورډ دی او هغه مخه مینینګ چې کوم دی هغه ته موږ وایو چې ویلیو ها دویم وایي چې ډکشنریز کین ناٹ هاف ټو آیټمز وذ د سیم کی ډکشنری چې کوم دی هغه کې دوه آیټم سیم کی سره ګوري نشي کېدای څنګه راځي چې لګو ګورو دلته کې زموږ سره سپوز یو ډکشنری د موږ به نوم ورکو نوم به ورکو زموږ ډکشنری ټیک شو او د کې کرلی بریکټ ما استعمال کوم دلته کې سپوز زموږ کی ورکوم نیم او مخته کولن د سره مخه د نیم سپوز ورکوم حسن خاګوره دلته کې چې تاسو کله تاسو یو آیټم دته مونږ د پورا کی ویلیو یو پیر چې کم دی کنه دته مونږ ویو چې کی ویلیو پیر نو کی ویلیو پیر پس به تاسو یو کاما استعمال وای ټیک شو نیو آیټم کې مونږ سپوز ما ورکو چې یونیورسيټي کومه دی سپوز ما ورکو دلته کې نست او کاما او دلته کې ما ورکو چلو انفارمیشن او دلته کې ما ورکو سپوز ټرو
نو دې نه موږ ته پته ولګېدله چې زموږ سره په ډکشنري کې دننه کمې چې کیز اینډ ویلیوز دي په ویلیوز کې موږ سره اینی ټایپ ویلیو راتلی شي، مطلب دلته کې سټرنګ هم راتلی شي، دلته کې نمبر هم راتلی شي، دلته کې ټرو فالس هم راتلی شي، ایون چې دلته کې لیست هم راتلی شي، سیټ هم راتلی شي، ټیوپل هم راتلی شي. راځئ چې یو نمبر پکې وګورو. یو نمبر که زه ورکوم نو زه به دلته کې ورکوم سپوز موږ ویلی شو سپوز ایج، سپوز زما ایج دی 234 ایئرس، ٹھیک شو. نو ما 234 ورکوم، ٹھیک شو. ښه دي. نو دلته کې تاسو نمبر هم ورکولی شئ، دې نه علاوه تاسو دلته کې ټیوپل هم ورکولی شو په ویلیو کې. نو دا تاسو باندې مطلب تاسو چې څنګه ریکوایرمنټ دي هغه شان تاسو خپله ځان ته ډکشنري جوړولی شئ. ښه جي، تاسو ما څه ښیو نو ما ته تاسو د پوینټ 2 ول اګزامپل درکوو نو چې زموږ سره کی ډکشنري چې کومه ده کې 2 سیم کی نشي کېدی. اول دلته کې وګورئ، دلته کې هر کی ډفرنٹ دی. ګورئ نیم، یونی، انفو، ایج. اول به دا مونږ رن کو او تاسو ته به زه پرنټ کوم چې دا څنګه ښکاري زمونږ ډکشنري، ټیک شو. او تاسو دا به داسې ښکاري. ګورئ نیم حسن، یونی نسټ، انفو ټرو، ایج 234. اوس سپوز که مونږ دلته کې زه د ایج 2 پرې ولیکم، ایج 455، ټیک شو. ښه جي، اوس دلته کې تاسو ګورئ چې دلته کې یو ایج د مونږ سره 234 او دلته کې مونږ بیا ایج وکړو 455. اوس په څه کېږي؟ اوس په مونږ ته ایرر راکوي که نه جي، ایرر به مونږ ته نه راکوي، خو په ډکشنري کې ډوپلیکیشن الاؤډ نه دی. ګورئ ورته که زه دا رن کړم او بیا دلته کې دا ډکشنري هم رن کړم نو تاسو ګاري مونږ سره ایج چې کوم شو هغه اوس 234 نه چینج شو 455. نو دې مطلب دا شو که ته یو آیټم 2 ټکه ریپیټ کړي نو اخري چې کوم آیټم وي هغه ویلیو به هغې آیټم ته اساین کېږي. نو امید لرم چې تاسو په دې پوینټ باندې هم پوه شوي. راځئ چې لږ غوندې مخکې لاړ شو. مخکې دغه دی چې مونږ ډکشنري لینث چې کوم دی وایي که تاسو خپل ډکشنري لینث چک کوئ نو څنګه به چک کوئ؟ ډېر اسان دي. څنګه چې مونږ لیسټ کې په سیټ کې په ټیوپل کې لینث میتھډ سره هغې لینث چک کولی شو. دغه شان مونږ په ډکشنري کې هم لینث میتھډ یوز کولی شو. ډېر اسانه دی. ورته ګورئ دلته کې ټو ډیټرمن هاو مینی آیټمز ا ډکشنري هیز یوز د لینث فنکشن. دلته کې سپوز تاسو اګزامپل درکړم زمونږ ډکشنري زمونږ سره آلریډي ډیفاین دی. تاسو به زه اول دلته کې وښیم زمونږ ډکشنري دغه زمونږ ډکشنري دی. زه وایم چې تاسو لینث دی پته ولګي نو زمونږ ډکشنري مې دلته ورکو. اوس چې دا رن کړم تاسو وښیلو چې 4 څه مطلب دی؟ 4 دا مطلب دی چې زمونږ سره مونږ په ډکشنري کې 4 کیز دي، نیم، یونی، انفو، ایج. نو دا زمونږ سره 4 کیز شي نو دا زمونږ ډکشنري لینث شو. دې نه علاوه مونږ وګورو ګیټ کیز اینډ ویلیوز. ښه جي، نو تاسو بعضو که سوچ وئ که سر مونږ سره یو غټه ډکشنري ده، دې کې سپوز صرف 3 آیټم دي که نه، که داسې ډکشنري وي چې کې 1000 آیټم وي او تاسو صرف چک کول غواړئ چې دې کې کمې کیز دي نو هغه به څنګه ګورئ؟ ډېر اسان. ګورئ دا زمونږ سره ډکشنري ده، زمونږ ډکشنري حسن، انفارمیشن، یوني دا وغیره پکې دي. او زه وایم چې مونږ ته صرف داسې څه فنکشن وي چې هغه مونږ ته صرف دغه کیز راکړي. ټیک شو. نو هغه ډېر اسان میتھډ دی. دلته کې به زه ولیکم زمونږ ډکشنري ډاټ کیز. چې کله زه داسې زمونږ خپل ډکشنري نوم او هغې پاسه ډاټ کیز ولیکم نو هغه به ما ته کیز راکړي. ګوره دلته کې لیکلي دي ډکشنري کیز کوم کیز دي؟ نیم، یوني، انفارمیشن. نو تاسو به اوس وایئ چې سر داسې څه میتھډ شته چې مونږ ته ویلیوز راکړي، صرف دغه ویلیوز. یس دا هم شته. څنګه؟ ډېر اسان. دلته کې تاسو ولیکئ زمونږ ډکشنري او ډاټ ویلیوز. نو کله چې دا رن کړم نو ما سره به ویلیوز راشي. نو ګورئ پایتون دومره ښکلی دی که نه، څنګه ښکلی دی؟ داسې ښکلی دی چې هغې کې هر څیز چې کوم دی هغه انګلیش نه تاته پته لګي. ګورئ کیز پکار دي ډاټ کیز ولیکه، ویلیوز پکار دي ډاټ ویلیوز ولیکه. نو تاسو پر هغه ویلیوز ول هغه راشي. که تاسو کیز پکار نو ډاټ کیز ولیکه خپل ډکشنري نوم سره مخکې، تاسو پر کیز راشي. نو آی هوپ چې تاسو به دې باندې پوهیږئ. ګورئ زه ډېر کوشش کوم چې دا لیکچر شارټ نه شارټ وي ځکه چې تاسو بیا بور کېږئ. او د شي چې کوم دی د کوم ډیټا ساینس کورس چې کوم دا مونږ لږ غوندې تاسو په یو منث کې چې تاسو د کوم بیسک چې تاسو دا جوړ شي. صحیح شو نو؟ ښه جي راځئ نو مخکې ځو. مخکې به مونږ وایو چې چینج ویلیوز. یس په ډکشنري کې مونږ ویلیوز چینج کولی شو. څنګه؟ اول به مونږ وګورو چې زمونږ سره ډکشنري کومه دی. زمونږ ډکشنري دی دې کې دی نیم، حسن، یوني، نسټ، انفارمیشن، ټرو. ښه جي، زه وایم چې زه د یوني چې کوم دی دې ولا نسټ نه چینج کوم. سپوز دې کې زه لیکم یو ای ټي پېښور پکې لیکم سپوز. نو څنګه به چینج کوم؟ ډېر اسان. دلته کې به خپلې ډکشنرۍ نوم ولیکم زمونږ ډکشنري، سکویر بریکټ کې به دننه زه ورکم یوني. اوس تاسو ته پته چې زمونږ ډکشنري یوني نه به مونږ ته څه جواب راځي؟ ګورئ مونږ ته به جواب راځي نسټ. اوس زه چې دا نسټ چینج شي نو دلته کې به زه ولیکم زمونږ ډکشنري یوني ایکول ټو یو ای ټي پېښور. ډېر اسان. ګورئ ډېر اسان. اول ما څه وکړو؟ اول ما داسې وکړو چې هغه آیټم چې کوم و
هغه ما راوغه ما څنګه کو ان زمونږ ډکشنری نوم می ولیکو سکوير بیٹ کې مې دنه هغه کی ورکړه هغه کی ایکوال می مخته چې کوم مونږ ویلیو پکار دی ته نیو ویلیو هغه می ورکړو نو اوس ورته ګورې کله دا رن کما دا کوډ نو اوس سنوي او که اوس ز خپل ډکشنری پرینټ کما نو تاسو بخاري چې اوس زمونږ ډکشنری کې ویلیوز چې کوم دي هغه چینج شوی ورته ګورې اوس دی نیم حسن یونی یو ای ټی پېښور انفارمیشن ټرو نو دا شانې تاسو خپل په ډکشنری کې دنه چې کوم ویلیوز دي هغه تاسو چینج کولی شئ راځئ مخکې ګورو مخکې څه دي ډېر اسان ګورو ډېر اسان ایډینګ آیټم ښه اوس په تاسو وایو چې زه مونږ ډکشنری چې کوم دی که نه ایته نیو آیټم ایډ کوم نو څنګه به ایډ کوئ ډېر اسان میتډ دی ګورئ ښه جي څنګه چې زمونږ ډکشنری دی اول به مونږ ډکشنری ګورو چې زمونږ ډکشنری کې څه څه دي اوس زمونږ ډکشنری کې دی نیم حسن یونی یو ټي پېښور انفارمیشن ټرو نو تاسو وایئ چې اثر جي راځئ چې لږ باندې ایج هم پکې ایډ کړو نو ایج به څنګه پکې ایډ کوئ نو اوس ګورئ د دوه میتډ دي یو میتډ خو دغه دی چې ایج یو میتډ دغه دی چې هغه مونږ ایج ایډ کوو څنګه بای یو نیو مونږه آیټم او هغې سره مخکې مطلب یو کی سره مخکې ویلیو ایډ کړو څنګه ګورئ تاسو پر د پریکټیکلی نو خیم تاسو په هغې باندې نه پوهېږئ زه څه وایم زه اکچولي دا وایم چې زمونږ سره سپوز ایج د ایډ کوم نو زه به دلته کې ولیکم ګوره زمونږ ډکشنري نوم هغه دی زمونږ ډکشنري دغه ډکشنري ده هغه نوم مې ولیکو سکویر بریکټ دې کې مې دننه ولیکو ایج ایکول ټو سپوز ما ورکو 25 نو اوس ګوره ته هغه ډکشنري دی زمونږ والا هغې کې ما یو نیو کی ورکړه هغې ویلیو مې هم ورکړه اوس که دا زه رن کما او دې پسه تاسو ته زمونږ ډکشنري وښیم نو دلته کې تاسو اوس ښکاري چې نیم حسن یونی یو ټي پېښور انفارمیشن ټرو ایج 25 پکې راغو یو خو دا میتډ شو یو بل هم میتډ دی هغه میتډ هم ډېر اسان دی هغه دغه شانې دی چې تاسو زمونږ ډکشنري نوم ولیکه زمونږ ډکشنري ډاټ اپډیټ پکې ولیکه اپډیټ کې دننه ته ویلیو ورکړه اپډیټ کې دننه یو سیټ ولیکه هغې کې به څرنګه ولیکې ته به ولیکې دلته کې سپوز ایج پسه مونږ څه لیکلی شو مونږ ویلی شو سپوز نیشنیلټي مونږ ورکړه دلته کې پاکستان ټیک شو نو داسې هم مونږ کولی شو او که دا زه رن کړم او تاسو ته بیا زمونږ ډکشنري وښیم نو هغه به تاسو ته اوس ښکاري دلته کې چې نیم حسن یونی یو ټي پېښور انفارمیشن ټرو ایج 25 نیشنیلټي پاکستان نو امید لرم چې تاسو ته به دغه دوه میتډ چې کوم دی یو دغه میتډ دی چې تاسو یو نیو کی ولیکئ هغې سره ویلیو هم ولیکئ خپل ډکشنري سره او یا دغه میتډ هم دی چې تاسو زمونږ ډکشنري مطلب چې تاسو کومه ډکشنري دی هغه هغې نوم ولیکئ ډاټ اپډیټ ولیکئ یو کی ولیکئ هغې مخته هغې ویلیو ولیکئ نو داسې هم تاسو کولی شئ نو دوه میتډ دي هغې ایډینګ آیټم نو امید لرم چې تاسو دواړه به اوس زده کړي وي ګورئ یو شیز همیشه یاد ساتئ چې تاسو به دې باندې ډېر پریکټس کوئ دا لیکچر چې کله وګورئ دې پسه تاسو په خپله باندې یوه ډکشنري پکې جوړه کړئ خپل نوم ولیکئ خپل فیملی نوم ولیکئ هغې کې دننه خپل ایج ولیکئ خپل که تاسو بچي وي نو خپل بچي نوم ولیکئ که تاسو ورونه یې خویان دي هغه ټول نومونه پکې ولیکئ نو دغه شانې خپل ایج هم پکې ولیکئ نو هغه شانې تاسو ته به دې کې پریکټس کېږي ښه جي مخکې ځو مخکې وایي چې ریمووینګ آیټم د پاپ میتھډ ریمووز د آیټم وذ د سپیسیفاید کی نیم ډېر اسان چې څنګه مونږ پاپ میتھډ په لیسټ کې یوز کوو نو دغه شانې مونږ دلته کې هم یوز کولی شو دا زمونږ سره زمونږ ډکشنري دی ګورئ هغې کې دی نیم حسن یونی یو ای ټي پېښور انفارمیشن ټرو ایج 25 نیشنلټي پاکستان نو زه وایم چې د انفارمیشن ټرو چې کوم دی که دا پکې هسې فضول دی دا ونه ډیلیټ کړه نو څنګه به ډیلیټ کوم ډېر اسان دی ګوره اول به زه خپلې ډکشنري نوم ولیکم زمونږ ډکشنري ډاټ پاپ کې دننه به زه هغه کم آیټم چې زه ریموف کول غواړم هغې والا کی نوم به ورکړم نو کی نوم موږ سره څه دی هغه د انفارمیشن نو دلته کې ما ورکړو انفارمیشن اوس چې زه دا رن کړم نو ماته به وښیي چې ټرو مطلب دا ریموو شو اوس که زه دلته کې خپله ډکشنري وګورم نو تاسو ته به اوس ښکاري چې دلته کې واپس نیم حسن یونی یو ټي پېښور ایج 25 نیشنلټي پاکستان او دغه کم چې انفارمیشن ټرو دا ورنه ډیلیټ شو نو دغه شانې تاسو خپل ډکشنري نه یو آیټم چې کوم دی یو کی اینډ ویلیو پیر چې کوم دی هغه تاسو ډیلیټ کولی شئ امید لرم چې تاسو دې باندې هم پوهیږئ که نه پوهیږئ ګورئ ډفرنٹ آیټم دي دا ویډیو بار ګورئ او که بیا هم نه پوهیږئ نو تاسو مختلف په نیټ باندې W3 سکول هغه ته لاړ شئ هلته نه هم تاسو کتلی شئ ښه جي مخکې ځو مخکې دي وایي چې ډکشنري میتھډس ډکشنري میتھډ کې ګوره کلیر میتھډ که تاسو یوز کړئ خپل ډکشنري نوم هغې سره مخکې ډاټ کلیر نو هغه به څه وشي تاسو ډکشنري به کمپلیټلی کلیر شي هغې کې دننه څومره آیټم یا ټول به ورنه ختم شي کاپي میتھډ مونږ یوز کوو مطلب تاسو ډکشنري نوم مخته ډاټ کاپي نو هغه مونږ یوز کوو که ته ریټرن ا کاپي اف د ډکشنري خپل ډکشنري نه یو کاپي حالی
فرام کیز که تاسو یوز کوئ نو سپیسیفاید کی ویلیو تاسو کولای شئ پکې ریټرن کولای شئ ګیټ ویلیو چې کوم نظام تاسو سپیسیفاید کی پکې ریټرن کولای شئ چې کیز به څنګه کوي کله تاسو خپل ډکشنری مخته نو مخته ډاټ کیز ولیکئ نو تاسو به ټول کیز راشي که ویلیوز ولیکئ نو تاسو به ټول ویلیوز راشي په دې باندې موږ اوم ایگزامپل کو پاپ میتھډ چې کوم تاسو یو ایلیمنٹ یو آیټم سیټ چې کوم مطلب یو کی اینڈ ویلیو هغه ډیلیټ کړي پاپ آیټم چې کوم نظام د دې سره موږ پاپ آیټم کا تاسو کو نو اخیری انسرټډ کی ویلیو چې پیر چې کوم دا اتوماتیکلی ونه ډیلیټ کړي نو دغه شان کوم دي سیټ ډیفالت په دې باندې موږ کار وکړو اپډیټ باندې ویلیوز باندې موږ کار وکړو په تقریبا آلموست په ټولو میتھډ باندې موږ کار وکړو یو ایگزامپل ماته صدر کو خو کدی کم پاتې شوی ومي تاسو هغه په نیټ باندې ایز ان اسایمنت تاسو په خپل باندې کولای شئ دا چې موږ لیکچر شارټ وکړو د کې موږ هر یو ایگزامپل نشو کولی بیا لیکچر ډسکر شو تاسو بیا ورکیږي نو اوس سره موږ تاسو ویلیو څنګه موږ پایتون کورس شکو نو تاسو بار بار کولو کمنټ چې سر موږ ته اسایمنت راکو نو دې پیر موږ تاسو کمنټ چې کوم دی اوریدلې دي او دې پیر اسایمنت چې کوم دی ګوري هغه دی ایک تاسو کو change the assignment to change the year value from 1964 to 2020 that is among sir suppose your dictionary ke de agi ke de you car bar ke information de chage brand chikum da Ford de model chikum da Mustang de agi year chikum da 1964 de zawema chitaso is the year come da value chikum de 1964 na change ke 2020 था نو امید لرم چې تاسو به دا صحیح وکړئ او دا به تاسو کله چې چینج کړئ نو ماته هغې کوم سلوشن چې کوم دی ګورئ هغه به تاسو کمنټس کې ولیکئ نو امید لرم چې تاسو دا ډکشنري باره کې چې کوم انفارمیشن و تاسو به دا زده کړي وي انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به موږ وایو چې پایتن نم پای څه ته وایي ګورئ موږ نن مو دغه کمپلیټ کو دغه سټرکچر کوم یو حصه چې وه لیست موږ ووایو سیټ مو ووایو ټیوپلز مو ووایو ډکشنري مو ووایو په نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله موږ وایو چې نم پای هغې نه نیکسټ په لیکچر کې به موږ وایو چې پانډاز بیا یې پسه میټ پلاټ لیب اوکې جی امید لرم تاسو به زده کړه ورنه کړې وي دې لیکچر نه زه حسن شیخ تاسو نه اجازت غواړم دعا کې یاد ساتئ الله حافظ